کوتره او اول خان ارمان وایي چې بونیر د پیر بابا نه ستا د مخه ما لیدلی بونیر پیر بابا نه ستا د مخه ما لیدلی زه دلته یو هندو له تعویذونو له راتلم یاري څه لیونتوب وي دغه مخکې جومات نه دی د کلي نه به دلته کې مونځونو له راتلم او اقبال مومن لالا وایي د کبره د غرور له کینې ډکه ټیکهداره د کبره له غرور له کینې ډکه ټیکهداره ته ناست یې په کرسۍ او زه په ځمکه ټیکهداره پولی پولی لاسونه پټوم هغې بیبۍ نه چې ما باندې لیدی نه شي ګرمکه ټیکهداره پولی پولی لاسونه پټوم هغې بیبۍ نه چې ما باندې لیدی نه شي ګرمکه ټیکهداره ما دلته چرته لنډ په پېښور کې په روزګار کا زه مرمه چې زه اوړم لا ټکه ټیکهداره ما دلته چرته لنډ په پېښور کې په روزګار کا زه مرمه چې زه اوړم لا ټکه ټیکهداره اختر له خو به ځم خو په خالي جیبونو نه ځم اختر له خو به ځم خو په خالي جیبونو نه ځم زما نه به جوړه غواړي خو رکه ټیکهداره مونږ ټوله ورځ کاڼي ټکوو په سړک ناست یو مونږ ټوله ورځ کاڼي ټکوو په سړک ناست یو زمونږ خو روزي ده د سټکه ټیکهداره اقبال کې نورې ټولې نښانې د ازمرو دي اقبال کې نورې ټولې نښانې د ازمرو دي یریږي د دې توره تربوزکه ټیکهداره ډي اس پي اقبال مومن شهیده الله دې ورته واړه جنتونه نصیب اقبال مومن صاحب دغه هم وایي چې زهر یې هم وشیندل لپې لپې شات هم وشي دلته یو کس دی شوکه هم کوي هرات هم وشي ما د خپل سر قاتل په پټو سترګو وپېژنده چې مې په قبر څېرې هم غوړوي سخات هم ما د خپل سر قاتل په پټو سترګو وپېژنده چې مې په قبر څېرې هم غوړوي سخات هم وشي او دا خو اقباله یاران ښه دي وسلې نه غورځوي یعنې دا خلک پېښور هم وشي سوات هم وشي ډېر ښه دی یاره اقبال مومن لالا دغه هم وایي چې په اشارو خبرې مه کوه خبرې کوه یاره خواږه خواږه کاته کوه خبرې کوه په اشارو خبرې مه کوه خبرې کوه یاره خواږه خواږه کاتک کوه خبرې کوه پلار به مې وایي چې زړه د هیڅ چا سره مه بدوه د ټولو خلکو سره ښه کوه خبرې کوه ما نه د مور مې دا یوه خبره نه هېرېږي عادت د پلار او د نیکه کوه خبرې کوه او ګل منیر رور داسې د خپل اقباله داسې د خپل سوري نه هم مه یریږه اقباله داسې د خپل سوري نه هم مه یریږه کلي ته خیر دی تله راتله کوه خبرې کوه بیا اقبال مومن صاحب دا هم وایي چې خوږې نه لګي خوږې نه لګي یاره ښې خبرې په چا ښې نه لګي حجي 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 وایه نو په حجي خو پیسې نه لګي یاره بلا وخت غواړي چې پورته سړی خیږي خو چې لویږي نو مودې نه لګي بلا وخت غواړي چې پورته سړی خیږي خو چې لویږي نو مودې نه لګي یاره هر یو سر خو سرکشي کولی نه شي په هر قبر خو جنډې نه لګي یاره او درمان صاحب ته دې پکې دا شعر ډالی چې ته د تور او سپین تضاد کولی نه شي ته د تور او سپین تضاد کولی نه شي زما تا سره په دې نه لګي یاره او دې حالاتو کې غزل ویل پکار دي چې سیلۍ وي نو ډیوې نه لګي یاره او مکتې هغه شعر رانه هېرېږي او اقبال مومن لالا دغه هم ویلي دي چې د منزل په لور د چا سره سلا شم د منزل په لور د چا سره سلا شم نه مې رور راسره ځي نه مې وراره ځي د دې نورو خلکو خپله خپله خوښه خو د یو سړي ته سوال وکړئ چې نه ځي د هر څو یې د ښایست له مخه سره ځي نه مې خپې ځي له دې ښاره نه مې زړه ځي د دې نورو خلکو خپله خپله خوښه خو دې یو سړي ته سوال کوي چې نه ځي زه داسې جنګ اقباله قایل نه یم چې مړ زه شم او نامه دې د هغه ځي ډېر ښه دی فریب د دغه لار زړه بیمار یم مرض اقبال مومن لالا دغه هم وایي او تره د ګل منیر رور په غوښتنه باندې چې د زلفو غر دی په مخ خور ښه نه دی په زړه بیمار یم ما له زور ښه نه دی د زلفو غر دی په مخ خور ښه نه دی په زړه بیمار یم ما له زور ښه نه دی دا ننګو لمبې د سترګې وښي د ماشومانو سره اور ښه نه دی دا ننګو
لمبه دي سترګې وخي د ماشومانو سره ور ښه نه دی زما په درد ما سره سمه جاړي دا یو عادت زما د مور ښه نه دی زما په درد ما سره سمه جاړي دا یو عادت زما د مور ښه نه دی رقیب زما غوندې مین دی په یار دا یو انداز یې ښه دی نور ښه نه نور دی ښه نه دی رقیب زما غوندې مین دی او دغه شعرونه هم د اقبال مومن لالا چې هسې خو جنګ په ټوله ځمکه جنګ دی الله که نه کابل نه تر اټکه جنګ دی آها چې دردانې یې پکې وبیللې د هغې خلکو په کونجکه جنګ دی نه نو دا ته په کومه نظریه ولاړې په څه خبره دی هلکه جنګ دی دا چې د کوچو په پیړو لویږي موږ به کړي خلاص د خپل سوکړکه جنګ دی اقبال پلار مې راته داسې ویل چې مینه امن دی او کرکه جنګ دی ډېر ډېر تاسو لنډ بخر یو خپل غزل ویلو نه وي بې خماره لاړمه نه ونګاره لاړمه اور دې په تا پورې شي ستا د ښاره لاړمه ستا په تش دیدن پسې یار ترداره لاړمه ستا نه زړه راټول کمه دا د یاره لاړمه ستا نه زړه راټول کمه دا د یاره لاړمه زه د ژوند په دشته کې بې بهاره لاړمه خوښ یم د نیازک په دې بې سینګاره لاړمه وایه پکې څه کوي ما سره څه نشته د درمان خو باور